خاغلی مجید څه فکر کوي چې مسله په دې ډول باندې وی چې د طالبانو په استازي توپ یعنی د پردی ترشا پاکستانی چارواکي لړشلته خبري وکړي او د افغان حکومت په استازي توپ امریکایان وای چې مونږ دلته ګډون لرو فکر کوي چې دا خبره به بیا پایلې ته ورسیږي او مثبتې پایلې ولري چې یو خان مثلا امیدګول ویل کیږي چې قطر ته تله شجاع پاشا قطر ته لاړو د ایسای مشر اول ته امریکایي مقامات راځي که په دې ډول باندې وی پایلې به شي ز د پردې تر شا کا ز فکر نکوم چې د طالبانو په نمائندګۍ باندې باید حمید ګل وغږیږي د مشاور په توګه خو به زی عرض کوم که فرض کداس وشي چې د طالبانو په نمائندګۍ باندې د امریکای سره حمید ګل خبري وکي په حقیقت کې به د دې معنی دا وي چې طالبان څه حقوق او وختن چلری په افغانستان کې هغه بدلا سور کی او هغه پاکستان به د طالبانو د ټول حل زلو نتیجه په خپل واخلي او زبیم فکر نکوم چې طالبان به د ټول حل زلې دی بل چا په جیب کې واچوي یو دویمه خبره دا ده چې کله افغانستان د حکومت په نمائندګۍ باندې امریکا د پاکستان سره موافقه وکي دلته څو خبرې مهمې دي آیا پاکستان امریکا هغه مسایل چې د افغانستان د حکومت او خلکو پرې اړه لري د فیصله حق لري او کې وکي په څه ډول به عملي کی زه فکر کوم د شیدې چې لا تر اوسه پرم کومې خبرې کیږي لکه مخکې چې حقیار صاحب او تاسو اشاره ورته وکړه بدبختانه په افغانستان کې د 1950 کال نه را پدی خو زمونږ په ټولو کشالو او کشمکشونو کې متاسفانه د سیمې او د نړۍ د استخباراتو لاسې همدغه شاید چې لا تر اوسه پورې هم د مسله د جنگ په لور باندې روانه ده یو بل مسله چې تاسو ویل کیږي چې ګواکې امریکایانو طالبان ته وړاندیز کړو چې وو ولایتونه باید دوی ته وسپاري څه فکر کوي چې امریکا څه کار دی چې د افغانستان وو ولایتونه مثلا طالبان ته وسپاري یا ځینې نور ولایتونه نورو کسان ته وسپاري ولې مثلا دلته 1.5 میلیونه نه 1.5 میلیونه افغانان په نظر کې نه نیول کیږي چې یو 15 یو ډاله چې مثلا لزر یا 15000 وی یا بل ډاله چې 15000 یا لزر وی یا حکومت وی دا په نظر کې نیول کیږي کله پاکستان د امریکای منافع دا ډول ایجابو کی او امریکا د خپل اراده په تحمل کې د افغانستان په حکومت او په طالبانو باندې برلاسې اوسېږي امریکا به هیڅ کله د دین لاس وانه خلی اما دا چې زمونږ د عملا د افغانستان د تجزیه معنی ورکوي دا چې د افغانستان حکومت به څه کوي کله افغانستان حکومت وو منی هم دا مسله د افغانستان ملت په هیڅ کله دا مسله قبول نه کوي فکر نه کوي د افغانستان ملت ډیر ویده د ملت وچی هر څوک پرځي کې دوی باندې تصمیم نیسي او دوی هم د سیورتا ناس یار څوک راځي ور باندې حکومت کوي زه فکر کوم چې د افغانستان ملت یو تاریخي ملت دی په هر څه کې فکر نه کوي دا هم له مشر کاځي خبره غوندې چې وای منګز مریانو یو شواري څه نه وي نه شواري نه ته زه عملی درته وایم د افغانستان ملت معاصره شوی لاسه یو چا زنجیرونه پکې چولې بل لاس کې بل چا په سر کې بل چا په خو کې بل چا اما خپل دغه اعمال تاریخ دا ثابت کړي او سني حالات د ایجابوي دغه اعمال به ملت یو نوی تشکل ته آماده کوي چې به دغه مخنیول هم د امریکا د لپاره سخت وي او هم د سیمه هیوادو د لپاره هیڅ څوک دا نشي زغملې چې هم د مرشي هم دې فکر نه کوم چې تیر کاله کې خوب هم دغه یو وضعیت روان دی چې فقط مرکیږي ملت وجل کیږي ملت بله دا خو روانه ده مسله دا وشي خو ملت باور وکړي چا دې ملت چا دې خانه خراب دي ملت دې خپل اولادونه دې لاس خراب دي یو وترجک شي چې زه مسلمان اسلام دې ته ګټم بل وترجک شي زه مترقیم زه ارتقا دې تر وړم بل دې وترجک شي زه دیموکراسي غواړم ملت ور باندې باور وکړي هم دا شای دی چې ملت غولوي صحوا د ملت په دی کې دا چې د هر چا چې هر څه شعار ور کړي دوی ورپسې دعای خیر کړي دا غي صحوا ده اما خپل د ګټو خبره کله چې دوی د ګټو او د موجودیت خبره راشي
بیا ملت په دې پویږي چې زمونږ ګټه په سکه ده تاوان هم په سکه ده. راځو بس په دې د پیل کوچې خبرې خو ډېرې دي. مثلا په قطر کې ګواکې طالبانو ته دفتر پرانیستل کېږي او حقاني شبکې سره خبرې کېږي او حکومت هم عکس العملونه ښیي. مسیر دغه خبرو چې دی که په همدې ډول باندې دوام وکړي، تاسو وروستۍ پایلې څه ډول ارزوئ چې نتیجه به یې څه وي؟ په همدې ډول که روانه وي لکه اوس چې روانه ده، چې د افغانستان حکومت او افغانستان حکومت عکس العملونه دي، طالبان عکس العملونه دي، چې ګواکې بندیان ګوانتنامونه خوشې کېږي، امریکا وایي زما دښمنان نه دي، په قطر کې د دوی لپاره دفتر پرانیستل کېږي، پایلې څه فکر کوئ چې کومې خواته په حرکت کې دی؟ زه اخیرانه پایله دا ده چې په افغانستان کې به بل اخره مسله د صلح په طرف سي او په افغانستان کې به جګړه ختميږي، مګر په دې شکل نه لکه موږ افغانان چې اوس وي او چې سبا به ختم شي. دې مسله کې برلاسې او ناټو او امریکا دا دا جنگ به تر هغه وخت پورې جاری وي تر کوم وخت پورې چې د ناټو او د امریکا خوخوي. دا غي مراحل تقریبا زه چې ورته ګورم تر 2014 کال پورې خو به بالکل دا جګړه ختم نشي. حتی زه په دې اندین چې تر 2020 کال پورې 2020 کال پورې به دا جګړه روانه وي او په 2023 کې به دا جګړه نور هم شدیدیږي. داسې قواوی او داسې قوتونه به ناټو او امریکا په یو ځای کې نه په یو ځای کې د افغانستان د پاره ساتي چې کچیرته د 2023 کال نه وروسته د امریکا او د ناټو وجود دلته په افغانستان کې په نظامی لحاظ باندې ضرورت وي، ورته دغه قواوی بیا متحرکی کوي چې تر څو افغانان لکه دا اوس چې مجبور کړ بیا وي چې هو رضا د تمدید کړه. مننه کوم ښاغلی وزیر، مسله خو به